السلام علیکم زم تاسو ورور تاسو ملګری عبدالرحمن اپیشل کی در تا هر کله وایم ملګرو نن زمونږه ټاپک دی د کاروبار کامیابی زو تاسو ته د کاروبار حوالی سره شارټ غونټه میسج درکم یاد ساتئ دوستانو د کوم کاروبار نه چې تاسو د رزق سلسله روانه ده ستاسو د کور او ستاسو خېټه دا غي نه مړیږي هغه کاروبار ته وکله هم په بد نظر نه ګوري هغه پسې په بد ردی نه وي کاروبار غټ هم کېدای شي او کاروبار وړوکی هم کېدای شي کاروبار کاروبار وي او هر کله چې ستا کاروبار خراب هم وي پاغې باندې د الله تعالی شکر وباسا او وایي چې کاروبار ښه دی الله تعالی به پاغې کې برکت اچوي او یوه بله خبره چې ډېره زیاته ضروری ده کله چې هم ته خپل کاروبار ته ځې داسې ځه لکه ته چې جومات ته ځې ته ګوره چې ستا کاروبار روانېږي او که نه